السلام علیکم، سبسکرائب کیجئے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبائیں ہمارے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سر منك سورة المائدة سورة من ختم كلاو وزب إن شاء الله ده سورة الأنعام نشوروكو. سورة الأنعام دي كي بعض آيات تي جاغدا أحكام وسر تعلق ساتي خو منك کوشش کو چې دې صورت ډېرې سوې ځکه چې دې کې غالبا موضوع غا د توحید موضوع د رد په شرک باندې او دې قسم موضوعګانو ته زمونږ ډېر سخت ضرورت دی، زمونږ د معاشري، زمونږ د قوم، زمونږ د مشرانو، زمونږ د کشرانو، ځکه چې عقیده د بنیادی شی دی. عقیده دې برابر وه نو ته مخې ته کامیاب یې، او چې عقیده دې نه وه برابر، بنیاد دې نه وه، نو ته مخې ته هم بیا نشي کامیابېدی. دا سورت چې دی سورت الانعام، د دې په باره کې په بعضو روایتو کې راځي چې کله دا سورت نازلېدو د اسمان نه نو اتیا زره ملایکو سره راکوشي وو. د دې سورت د نازلېدو سره وي اتیا زره ملایک د دې سره راکوشي وو، او دا ټول صورت په یو پیر نازل شوی دی، په یو ځای نازل شوی ټول صورت، او د شپې نازل شوی دی. نو درې خبرې شوې، څه اتیا زره ملایک په یو پیر د شپې. د دې صورت غټه موضوع هغه د مشرکانو په شرک باندې رد او د شرک قسمونه بیانول، د شرک قسمونه بیانول، او د مکی صورت د صورت مکی د هجرت نه مخکې نازل شوی. بعض علما وایي چې ته د هغه وخته پورې د مشرکانو سره مناظرې به نه کوې چې څو پورې د سورة الانعام نه یې زده کړې. دا به یې زده کړې پوره، په دې باندې ځان پوه که، بیا د مشرکانو سره مناظره کوه نو بیا درسره هغوی خبرې هم نشي کولی. نو په دې کې الله سبحانه وتعالی خپل عظمت هم بیان کړی چې زه دومره عظیم رب یم، زه دا کولای شم، زه دغه کولای شم، دا ټول عظمت پکې الله خپل بیان کړی. نو چې وي دومره عظیم رب دی، نو د هغه عظیم رب سره بیا څوک شریک جوړوي؟ نو موږ به داسې کوو چې د دې صورت په روانه ترجمه کوو، او کوم ځای کې حکم پکې راځي، فقهي مسله پکې راځي، او یا عقیدی مسئلے خو وضاحت غواړي ته به وضاحت کوو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض، تو صفتنا ده کمال خاص الله لردی، اغه ذات چې پیدا کړی دی اسمانونه او ځمکه، وجعل الظلمات والنور، او پیدا کړی دی تیارې او رڼا، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، بیا کسان چې کفر کړی دی د خپل رب سره مخلوق برابر ګڼي. ګوره شروعات د صورت د دې ځینه وشو، الحمدلله الذي خلق، زه توحید د مسلې، حمدونه ټول د الله دپاره دي، کمال صفات ټول د الله دپاره دي، هغه الله چې ځمکه پیدا کړې، هغه الله چې اسمانونه پیدا کړې، هغه الله چې تیرې راوستې، هغه الله چې رڼا یې راوستې. الله بیا دې ظالمانو ته وګوره،
دغه کافران د دې هر څه باوجود د الله سره شریکان جوړ کړي، د الله سره مخلوق برابر کړي، نو په دې کې رد شو پاغه ټولو خلکو باندې چې هغوی مخلوق د الله سره یو کوي، که پیغمبر دی که نبی دی که ولی دی که ملائک دی که هر څوک دی، د الله سره شریک به نه جوړي. وجعل الظلمات والنور، یعنی پیدا کړی ده ډېرې تیرې والنور، همیشه ګوره د ظلمات ډېر راځي یعنی جمع، او پیدا کړی دي تیرې والنور او رڼا، رڼا یوه راځي همیشه او تیرې ډېرې، اشاره ده دې ته چې باطل ډېرې حق حق وي، دا کېدی نه شي چې ټول دي په حق وي. د بعض کسان وایي که نه وی تاسو غلی شئ ټول څه دي، ټول په حق دي، دیم خی دام خی دیم خی دام خی، دا قصه نه چلیږي، یو به خی او یو به صحیح یو به غلط. رسول الله سلم چې کله هغه کرخه دي وویسته، نو وي دا کرخه ده ډایرکت چېرته ځي؟ جنت ته ځي، او دا لار ده جنت ته. بیا غاړې ته خی طرف ته کرخې، ګس طرف ته کرخې، او وي دا د شیطان لارې دي. په هره لار باندې یو داعي ولاړ دی، هغه دعوت کوي دې طرف ته. نو ګوره نی غلار یو ولا صراط مستقیم یو ولا، بیا په خی طرف او بګس طرف په لارې ډیرې دي. نو حق یو دی باطل دی. هو الذی خلقکم من طین، خاص الله غزات دی چې پیدا کړی یې تاسو د خټینا، ثم قضا اجلا، بیا یې فیصله کړې ده د نیټې د مرګ، و اجل مسمن عیاده، او نیټه مقرر ده د مخلوق د پاره د غسره، ثم انتم تمترون، بیا هم تاسو شک کوئ. دې ځکه د نیټې خبره دوه پیرې راغله، ثم قضى اجلا، فیصله کړی نیټه، واجل مسمن عند، نیټه مقرر ده الله په نس. نو د دې نیټې نه مراد د مرګ نیټه ده، اولنی نیټې نه مراد کومه ده؟ مرګ ده. الله تاسو پیدا کړی د خټینه او د هر یو خپل نیټه ده، واجل مسمن عند، او نیټه مقرر ده بل هغه د قیامت نه. ثم انتم تمترون، بیا هم تاسو شک کوئ، یعنی څنګه چې خپل مرګ منئ چې زه به مرمه، نو دغه شان دام ومنه چې زه به الله تر قیامت پورې بیا ودرېږم. د مرګ نه خو څوک انکار نه کوي کنه، کنه څوک د مرګ نه انکار کوي؟ نه، د مرګ نه څوک انکار نه کوي. مرګ منی هر یو مخلوق یې منی، انسانان یې منی، ټول وایي مرګ به راځي. نو چې راځي او په دې کې شک نه کوي، نو بیا به د قیامت راتلو کې هم شک مه کوه. یو نیټه خو ستا د مرګ د راځي به کنه، الله وایي بله نیټه د څه ده؟ هغه د قیامت ته، هغه هم یقیني ده، هغه به مرازي. وهو الله في السماوات وفي الارض، او هغه الله معبود دی په اسمانونو او په ځمکه کې. ښه، څوک د دې داسې معنا وکړي چې هغه الله دی په اسمانونو کې او دی په ځمکو کې، دا به غلطه وي. ولې به غلطه وي؟ ځکه چې دا به د قرآن په سوونو آیتونو خلاف راځي چې بهیې کې دري چې الله په کوم ځای کې دی؟ الله په عرش نه پاسره. بله ده چې موږ به قرآن او حدیث منو په پوهه د سلف صالحینو، چې د دین مشرانو کوم تفسیر کړي، او د دین په مشرانو کې د یو نه هم دا تفسیر نه دی نقل چې هغه دا ویلي چې دې مطلب دا دی چې الله په اسمانونو کېم دی او الله په ځمکه کېم. ها، الله موږ سره دی، خو هغه د علم او د قدرت او د احاطې په لحاظ چې د هغې بعض تفصیل مخکې شوی. يعلم سركم وجهركم، پویږي پپټو ستاسو او پخکارو ستاسو، ويعلم ما تكسبون، او پویږي بغس جتاسو کوي، وما تأتي من آية من آيات ربهم، او نرازي دويتا ونخاد نخود رب دوينا، إلا كانوا عنا معرضين، مگر دوی دا غین مخلون کی. اللہ دا دوی اغا زد بیانی دا حق سرا و اعراض او رتن ورکی دوی چی،
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم بس يقينا دوي دروغ جن وقنو حق هر كلا جراغي دويتا حق سي شده قرآن وحديث پیغمبر وحي طول بكدن فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون نزر ده چراب شدويتا خبرون دا غازاب چدوي باغي پوري توغي كولي اللو يا غازاب بدويوين يا دوي چبوري خانت ألم يرو أي نقوري دوي اللو تويل ترشي ومتلون إبرت واخلي هذا مكي مشركانو تاسو خاندي بعزابونو پوري ورآيات كي جستاسو نمخي ومتلون ترشي وغسر ما سكري دا وغوري ألم يروا آية نقوري دوي كم أهلكنا من قبلهم من قرن چي سمرة تباكري دي منغا مخي دوينا قومنا مكناهم في الأرض زيور كدو منغا غوي دبزمككي ما لم نمكن لكم هغا چي زين دي در كده منغا تاسوتا هنا أستاذ نزياد جيداد والو ازمك والو وارسلنا السماء عليهم مدرارا اورالي قلعو من قباران باغوي باندي بشيبو شيبو وجعلنا الانهار تجري من تحتهم او قرزوليو من قنهرنا چي بيد البلاندي داغوينا فاهلكناهم بذنوبهم نتباكر المنغاوي بسبب دقناهن داوي وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين أو بيداكر المنغاوي رستو داوينا نور قومنا يعني إبرت واخلي داوينا توسط موجي روانة ترجمه بكو دا مسألة ثانية دي إن شاء الله هرزي كي تفصيل تبزورت نئي خا اعتراض یو داو دا مشرکانو چی دا قرآن اے پیغمبر تولی پا یادو بینے دا پا پانو کی ولی نرازی پا پانو کی ولی نرازی ولی پا پانو کی چھتا اسمانی کتاب را کشے نازل شے دوی آغا خبری اوری دلی دن اس آغا مطالبی اک چی دا قرآن پا پانو کی ولی نرازی اللہ وی وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْطَاسٍ او کنازل کروے منگ بتا باندے کتاب پا یوزے بقا غزنو کے فَلَمَسُوهُ بِعَيْدِهِمْ او مسکڑے وے دوی آغا بخبلو لاسنو لقال الذين كفروا خام خاوي باغ كسانو جي كفر كرده إن هذا إلا سحر مبين نده دا مگر جادو ده كارا بهم نمانو بخبل لا سنة بوسرم بخبل لگوليو لدل بهم خبه بشيج دا سده جادو كارا سورة القمر كي الله سبحانه وتعالى خبر كرده اختربت الساعة وانشق القمر سومی دو ٹکڑے شو دا مطالبہ دا چاوا دا مکی دا مشرکانو کزتا پیغمبری دا سومی دو ٹکڑے کا اللہ سومی دو ٹکڑے کا دوی ولی دا تاریخ ولی کلے شو خواد تاریخ پا ہند کی دا ہند تاریخ روال پوخانے زور پا ہند کی دا سومی خلکو لی درے وخا دا زمان دا علاقی زمان دا ملکون دا علاقی نی پا دا غزی کی دا سومی لی دے شیو وچی دو ٹکڑے شیو دا دویم ولی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیہاں وسوائی یو بلتویروی دیر ماہر جادو کردے اسمان تے جادو ورسیت بیم نمینی اللہ وزب دا کتاب نازل کما پا پانو کی بیدر ولی گما دوی بیوینی پا خپلا بی ابو جہ رسل زور ور جادو کردے وشیاغ کتاب پا سکی روڑو پا پانو کی روڑو بل اعتراض داغوی داو وقالو لولا انزل علی ملک اوی دوی ولی ننازلی ایگی بد باندی ملائک ملائک ولی نرازی بد باندی یو ملک تیرائشی با ملائکو کی او غدی ہوئی چی اے خلق حضرت اللہ پیغمبری
ولو أنزلنا ملكا أو كم من نازلكم ملائك لقضي الأمر نخام خافي سلبه شدكار ثم لا ينظرون بأبدويت مهلتنا وركريكيجي يدي دل سلام ملك نراليك ان الله بتاخد كده لو بيليو كراوي ليغو بیا بدوی ته مهلت ملاوی نه که انکار تو کو ټول به تباه کیږي ځکه چې دا د الله قانون دی او طریقه ده چې کله راولیږي سی شی نخه او چا ته انکار وکړو د دې نخې نه او دوی غوښتلې وه دا نخه او انکار تو کو بیا به لازم دا ټول تباه کیږي ځکه چې غوښتې دوی وه او الله سبحانه وتعالی راولیږله دي ذكر لو يوجد يوجد اشو بلى ولو جعلناه ملكا او كشت كرزولا من قد رسول ملك لجعلناه رجلا نخام خا كرزولا من قد سري بشكل كي ها ملايكو كي ملك راولكو شنو بيغمبر اللو ناغخو ما باسلي شكل كي ندريكو سید ملک به خو په شکل کې بده چاوي سړی په شکل کې به ولي ځکه چې په ملایکو کې په انسانانو کې فرق دی او د الله د خسته خبرو نظر شو چې د انسانانو ته په انسانانو کې پیغمبر را لېږلې و چې دغه ده ده چې اوس په ملایکو کې را لېږلې نو ملک وګه کی نه ستړی کی نه خوب ول نور جوا د نه کې د ټولې مسلې به موږ کم ځینې ځکه کوله نو موږ ته یو انسان راولېږو هغه انسان باندې د ټولې مسلې راځي چې راځي موږ د هغه نه زده کړي الله وایي زه به در ولېږم ملک خو هغه ملک به د چا په شکل کې انسان په شکل کې نه خو بیا د دوی مسله جوړه شوه دوی خو دغه نه غواړي که نه الله څه وایي وللبسنا علیهم ما یلبسون او خامخا ګډوډوالی به راوستی وی موږ په دوی باندې هغه چې اوس دوی پکې ځان ګډوډ او ګډوډوالی به راوستی وی موږ په دوی باندې هغه چې اوس دوی په ځان ګډوډوالی راولي اوس هم دوی ګډوډ شوي که دا ملک ما رالېږلی را وبېلېږم خو د چا په شکل کې انسانانو په شکل کې بیا به ورته که مشکل راشي چې دا خو انسان دی دا خو انسان دی دا خو ملك ندي ولقد استوزي برسل من قبلك او يقينا توغي شويلي بديرو بيغمبرانو بوري مخكستانا فحاق بالذين سخروا منهم نونا غير كرلا كسان نونا غير كرلا كسان ولرجي توغي كولي دوينا ما كانوا به يستهزئون را گیر کړل عذاب دا غسه چې دوی پوری ټوغي کولې اکم عذابونو پوری چې خندل الله ما غذابونو را گیر کړو قل تو سیرو فی الارض وګرځي بزمک کې ثم انظروا کیف کان عاقبه المکذبین بیا وګوري چې څنګه انجام د تکذیب کوونکو حق لره الله یو ګوري کنه نه پاتې شي دي چې ټول تبا شي اوس دې نه بعد الله سبحانه وتعالى د خپل عظمت خبره کوي قل تو لمن ما في السماوات وما في ال قل لمن ما في السماوات والارض تو د چا د پاره د اختیار د غسه چې په اسمانونو او ځمکه کې دي قل لله ورتوا يا خاس الله لردي اختيار كل شيء بلاس كده لا بلاس كده لا بلاس كده اختيار ده اني بيرا بيتم ده غسر جوڑا كي يوازي جي من ده منو اختيار طول ده لا بلاس كده او طاقت طول ده غده او ده غسر را بيتن اكو من ده بيزا منگا بدبختی شو چه ده کم رب چه اختیار دې د کوم رب چې زور او طاقت ته دا غرب سره زموږ را بیت نشته ولہ قل لله دا ټول ارسل الله په اختیار کې كتب على نفسه الرحمه لازم کړی دې
لازم كلي دي أغب أخبال نفس باندي رحم كوال دي سرا دي إنسان مسلمان أميدون خدير شد اللانا أغا الله بزان باني رحم كوال ومهرباني كوال سكري دي لازم كلي لازم بمهرباني كي الله سبحانه وتعالى أو بأ الله باني سوكس شيني سي لازم ولي خدا الله سبحانه وتعالى بخبل زان لازم كده بخبلة نور سوق دي سنيشي جب الله باني سشي لازم كي جدا با الله باني لازم دينا الله بخلق لازم خو با الله باني سوق سشي نيشي لازم مولي الله لازم كده بديم بزان باني داشي الله برحم كي لاجمعنكم الى يوم القيامة خامخا راجم كيف تأسور ازد قيامت لا ريب فيه جنشتي الشك باغي كي خام خبر راجم كيف تأسور غيت دا سمرة جب دي قبرونو كي براتي دي و دا سمرة جب مخ كي مرشوی دا طول دا قول رزي با انتظار دي دا با غطة ورز رازي ناشنا ورز بي ناشنا حالات بي ناشنا كيفيت بي پنزوز زرکال بي فیصلہ با اللہ کی او مخلوق بوتا ٹوئے والا لی کل چا تا دی مخبریت او جنو سوچ کا و دی خبریت پا دینا بانی اور تیرے گی نو سوچو کا جنا جی سمر پراتری بری خبرونو کی دا صرف دق ورزی تا پراتری او ماو تابم دق خبر لزود دی ورزی انتظار بکو ذکر اللہ سبحانه وتعالی دقی ورزی تا پا قرآن کی سوی یوم یجمعکم لیوم الجمع یوم یجمعکم لیوم الجمع اگر چی اللہ برا جمع کی تا سر را جمع کی دو ورزت نم طولو بکی را جمع کیو پی جون نشنا جون تجی دنیا نلاری نستا دا برزخ زندگی شروع شوا دا دیر ناشنا زندگی دا برزخ دا او دیر اگدم دا پا نسبت دا جون دا دنیا دیر زیاد اگده دا باز خلقو زرکال شوی دی پا برزخ دا بازو و سوچو که اغا آدم علیہ السلام و دا اغا نباد چی سور مومنان ملدی آنیج دی وقت سومر وقت شوی دا اغوی با برزخ کی پا زرگاو کلونو برزخ کی در نشوی و پا دی کی یا عذابی او یا پا دی کی نعمتی موقع دا منگ سرا خصوصا پا دی ورزو کی چی خپل دا برزخ جون خیستکو او خپل قبر خیستکو او دا قبر غم دا آغی کور غم چا غدا میشه کور دا آغی غم منگ سرا نشتی ندیر لگی کور که می دا چلو که ورو خام میو لگو لگو ایسیان میو لگو لگو بیجلی مرا وسط ورده چطر دا آغا کندی سوچو مو که آغا کندی لبمی ورزو پا آغی که بیجلی لگو لگواری پا آغی که طولای چو لگواری پا آغی که ایسی لگو لگواری پا نیکو عمالو سر پا آغا تور تیارکی چی پریخو دیو آزی او صدر سر نی گران وقت بای ذکر زیتا استداوی ما چی دا قسم کوشش و محنت چی دا روجی پا خلبانی سر درست کینی وقتی ما سپخیر ما تا استوی ما دا پتا جی دا کار محنت و کوشش غالی اسی نیشی که ده خوچی تا تا دا را یادیشی چی او دیسی ورز دا چی پا ورزو با قبر کی یوازی اما او اس ورا سرم نئی سوائے دا عملنا نو دا گران کار بتا تا سشی دا بتا تا سان شی او رب العالمین غیرتی باچا ہے لگ سچو کنو سور کئی دیر سور کئی ولچی سید آغی دا پارو کرو کنن دا جزائی دا پریدین دا بلازم در کئی تلک سو کا اللہ بڑیر سو کئی پاگی بندیر زیاد مثالونی دا قرآن و دا حدیث نا
وکوزه غیر لرسه منو خبر برانه به دیر اوگدش دیر زیاد مثالونه معمولی نیکیو که اللہ دل پزرگاو نغیب مقابله که عجر درکی دیر زیاد عجر بدل درکی در روجی پا خلا بندی عبادتونه درسونه منزونه ذکرونه او دعاگانی اللہ منگینی او زمنگ امید دے چی زمنگ دے معمولی محنت تا اللہ اگوری نو انشاءاللہ زمنگ دا روجی بم قبلے او منگ بجنت تمنا نباس انشاءاللہ حدیث کی دارا جی دا عرفات پا ورز پا دی آخرنی سکے چی کلن وردو بیگی دا غین مخ کی دا تنجدی اللہ سعطا دنیا اسمان ترکوزی او حدیث کی داری جی فَإِنَّ اللَّهَ يُبَاهِ بِهِمْ الْمَلَائِكَةَ اللَّهَ دَ مَلَائِكُو پا مجلس کی تذکیرو کی دا دغا مسلمانانو کم چی دا عرفات پا میدان کی والا لی سوی اللہ اللہ وی او گروی دے بندگانو تا زمان او گروی ملائکو سن خڑ پڑ غریبانانو والا لی دوی دا لر لر ملکون نراغلی دوی خزی پر خودی بچی پر خودی را غلی دوی پر احرام کے ناستی تگی شیوی دی وگی شیوی دی گرمی والا شیوی دا رشت تنکڑی دی دا باز پکی بیماران دی نو باز مشاران دی باز ما شماران دی جاڑی خزی دی کمزوری شیوی دی ستڑی شیوی دی خڑ پڑ والا لی دلو وحلی دی را غلی دی پا ما پسی ملائکو گواشی چی سغواری اغوال ورکوم او دا طول میں بخلی دی زمان دا خپل ربنا امید دے انشاءاللہ چی منگا دا اغا ماسپخین رو جماعتی پوری کینو دا اللہ کتاب تا او حدیث کی دا رزی چی احکل حر کل یو قوم دا اللہ پا کور کی کینی دا اللہ کتاب ازدکی دا عام حدیث تے رو جو سر پا کینشتی اللہ دی خلقو تذکر کم زکی اسمانونی که وذکرهم اللہ فی من عنده او چی بید روجی میاشی او بید روجی نیولی او تکلیب ده تدیری او تب بیام ناسی دا اللہ کتاب تا داغی بیام انگا اندازه نیشو لگوالا چاگا بس سمرا اجری داغی اندازه نلکی بی زکر چی حدیث کی تذکیر سیم دا دیر آخری دا چی او سلائی پا جمعات کی کین استو او دا اللہ کتاب ازدکو عام خبر دا خوالت دا روجی خپل فضائل لی دا رمضان بیا خپل فضائل لی بس دا قرآن دا دولو فضیلت چیز دا کولو او بیا دا اللہ پا کور کی ناسی او بیر دا تکلیب دے او تکلیب برداشت کے نو دا دے اجر صرف رب العالمین تو معلوم دے دا قیامت اگا سخت دا قبر اگا سخت اگا چا سان اول غاڑی پا دنیا کی بدا غیر پار سخت تیرے زمانگا جنت پا کار دے کن عباس خلقو یا اللہ وی وچ پا وچ راکے جنت راکے سنگا وچ پوچھا او بل جنت بانی گزارم نکی جنت الفردوس واری خودی با ایسوم نکی منچی کینو کلا او دین کرا بانی سخت نہیں کنا واللہ لازیم دری دین دا پار دوم غٹی خبری کتا بے چیدہ چاہتا دری صحابہ کرامو نا پاتی شوی دے خو او رک شوی دے لاغوی نا جدی زمانی تر رسی دلے داشت غٹی غٹی خبری بکی خو چی معمولی عبادت تی پی راوستو بیرے دا پتہ ہو رہی جدی سمر بار بار زیدہ خبری تا استکو مہدی دا پارا چی دی ملگرو کی جذبہ پیدایشی دی درس او دا قرآن دی ازدکولو او چی منگ دا خبر ازدکو چی گو رئیزا منگ دا کار ایس کار ندی دی دین غٹ کار کول واری ما تا استا اولنی رمضانو کتا استا یادی ما تا استا دا خبر بین کردی وا چی صحابہ کرامو دا روجی پا دیمیش کی غزو بدر کی شرکت کردی غزو بدری کردی جنگی کردی تو سندازو لگوئی اگوی بکی جہادو نکڑی بیا فتح مکی تو گورا او نور بکی داشی جنگون را غیری دی اسلام بتارک غرر جنگون پا دی میشکی را غیری اگوی بکی جہادو نکڑی ماو تا بکی جنین معمولی عبادت نیشو کولے دا خبرمی دی پور رواغستا چی منگ طول با ودریگو اللہ تنا خیامت بورز چی باغ ورز کی شک نیشتی کتا صداق والی جداغ ورز سخت رزان نکمکی او دا قبر سخت رزان نکمکی دا غیر دا پارا با محنت او کوشش کو اللہ دا مگل توفیق را کی دا غیر
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون عكسان تتاوان كي تولدي خبلزاننا بسوي إيمان نرولي وله ما سكن في الليل والنار او خاص د الله د پاره غسدي چې آرام کوي په شپه کې او خوریږي په ورځ کې دا څوک دي ټول دا بس په کې یو دغه ذکر کوي دا خو عامه خبره شو د شپې آرام کوي د ورځې خوریږي ټول پکې را وله ما سکن فی الليل والنهار وهو السميع العليم او غير سوري او بوهدي الله اكبر هر سوري وزمن دا خبري موري وزمن بدي حال بانم اغا بوهدي انو من غاغا الله تسوال كوچي يا الله تزمن غزيني يا الله تزمن خبر يوري يا الله بدي مبارك مياشك او يا الله استابدي قران کې موږ مصروف یو یا لستاد رضا د پاره مصروف یا لستاد رضا د پاره د کتاب ز د کو یا لستاد رضا د پاره د روجی نسو یا لستاد رضا د پاره د عبادتونه کو یا خالص د پاره د منزونه او د تراویو او د تهجد کو یا صرف خالص ستانه دعاګانې غواړو او ستاد پاره غواړو ستاد رضا کول لپاره یا غواړو نو یا الله په دې مبارک میاش کې موږ د ور نه آزاد کی یا الله په دې مبارک میاش کې موږ د اور نه آزاد کړي او موږ ته جنت الفردوس نصیب کړي او زمونږ مشران کشران یا الله ټول وبخي خصوصا کم مشران چې مړه دي یا الله په هغوی باندې خپل خاص رحم وکړي او کم چې ژوندې دي یا الله په ژوند کې ورته برکت واچي دا قسمه ټول سره ووري نو د خپل رب سره هغه محبت خډیر شي او دا غنه امیدونه مخډیر شي قلت ورتوايا أغير الله أتخذ وليا أي سوى دلان ونسم بل دوست دا مكي مشركان راغلو برسول صلى الله عليه وسلم دا سورة مكي دي كمدنية مكي دي زما درسونا ووري دا سيرت مبارك باس بكي شوي دي او دي قيمتي دي بدي جي تفسيري دي لك نو هغه کې ما دا خبره ذکر کړې ده چې د مکی مشرکینو ډېری طریقې استعمال کړې د رسول سم د دعوت د بندولو لپاره زه سره طریقو له نظم بیا ډېر تفصیل برنه غواړي خو یو طریقه دا و چې کله هغوی ته پته ولګېده چې دا سړی یریږي نه د ده ملګري یریږي نه موږ بدنام هم کوو موږ هر څه مو خو دی د خپل کار کوي نو پسې ورلو راوي ویستو ته راشي خبره کو مشران وسلم کې نه سو هاوی سه وی ګورم یو خلک یو دا اوسه پورې موږ ټول یو نو خو تا دا نوي قصې شروع کړې اختلافات پیدا کړې اوس دومره ده چې یو کال ته زمونږ د دې معبودانو بندګي کوو یو کال به موږ ستا د دې کوو ګزاره به وکړو ودو لو تدهنو فیدهنون الله وی دوی غواړي چې ته لږ نرم شي دوی ته هم نرمېږو چې ته لږ نرم شي الله دا ایت نازل کوي پیغمبر ورته وای ها ونی سم دلنا لو بل دوست اغل فاطر السماوات والارض چې پیدا کون کې د اسمانونو او د زمکی او هو یطعم ولا یطعم او هغه خوراک ورکه او هغه خوراک نه ورکړي کی زموري د خوراک او د رزق هغه ټوله چا ده د الله سبحانه وتعالى دا له وزي کړي ځکه چې تاسو ته دایم چې د دې غم مکوي د دې غم مکه ها اسباب لټوي خو د شریعت په حدودو کې ده نه نو د رزق په تاسو سي درځي یعنی تاسو سي درځي دا مشهور خبره ده د علماي لیکي او بیانوي چې د رزق نکات کته نه رزق خطا شو غوته تي ته دې نه خطا کې کتاب سي برارس نو د رزق د پاره ځان دومره مدغ کو چې بلکو ځان تباکي
کته استه دي سورۃ النساء کې یو ناشنا فائدہ ذکر شیو اغه دا چې الله سوي وې دې یو بل مالونه په باطل سره مخوري به سوي او وې الا دا کې تجارتي لین دیني په وخ سسو پر ازي به خولې شي د غمال او ځانونه موجنې موږ دې کډیر خبرې دي یو پکې سوا او زانو نه موج نه سم مطلب او پرېزق په سیزان موج نه تجارت کوي خره خو په تجارتونو کې ځان مړ نه کوي چرته او ځان مړ کول د ټوله غټه خبره غدار چې دین نه ختم شي دا غټ مرګ دی به د بدن د نقصان دی او د هر څه دی نو رزق د الله په ذمه دی الله زموږ ټول رزق پراخه کړي قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم توايا يقينا حكم شهد ما داجي ينبز أول داغتان جتابي دي اللاتا ولا تكونن من المشركين أو مكيكة مشركان ددلنا يعني تور توجي ما تقول له اجتبا ولا ني مسلماني او تاسو لازم ما ته وای چې یو کال ته زموږ د بوتانو بندگی کوه قلت ورته وایا انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم یقینا زیریگم کنا فرمانوکم دخبل ربنا د عذاب د ورځې لوینا دیگه دا مسئله شوه چې پیغمبر هم د قیامت پر ځان نشي بچ کولی یګسو و زه ریګم دا ورځی د عذاب لکه ځان بچ کولای شي بیا نه یری دی چې یری مته د اختیار مالک یوم الدین اختیار ټول چا دی د الله من یصرف عنه یومئذ فقد رحما اغسوک چې واړول شو دا غن عذاب باغ ورز نو یقینا رحمک والله بغبندی الله دې موږ نه مواړی وذالک الفوز المبین او دا کامیابی د ښکارا و ان یمسسک الله بضر او کورسیتا تلا ستکلیف فلا کاشف له الا هو نو نشتی سوک لری کون که داغی سیوا دلانا ایتا خود کولاو که تکلیف مصیبت صدرلو نشی لری کولا مگر سوک مگر یو اللہ سبحانه وتعالی پا دی که رد سو پا طولو باندی پا طولو مشرکانو باندی رد شو چی کم ہوئی چی نفع و نقصان پا کی دا بازو مخلوقاتو پلاس کشتی نا نفع و نقصان مالک سوکتی اغه رب العالمین ده مخلوق کته ته چته سه نقصان در رسونو دا بچا غختلی دا بل الله سبحانه وتعالى غختلی کله دا باندې مصیبت راش نو دا ساته چې وایم سسک الله بضر فلا کاشف له الا هو دا مصیبت لري کون کې یو رب دې په عرش ته پاس راغی سره برابر تک نو دا مصیبت به نه ختم کی دی باز ملګرو ته مالی مسائل دی جون تنگ دی دی کسی شک نیست دی چی یو سرائی زمواری دی کور او دیتا مالی مسائل دی او غر ٹینشن دی او غر سوچ او فکر دی چی سبا کم دی بچو سبا کم دی خزی سبا کم دی مور پلار ندی پا دی کارونو پسی او پا دی مزدورو پسی لیونه گریزی سی دی کوشش پا کار دی مشکل او نقصان پا دی کدا دی چې دې رزق چې کوم مالک دی دا غسر رابطه نشتی تب دام کې الله بدنه دغه مصیبت او د امتحان لري کی او رزق بده باندې سکی پراخه بږي زما یو بیان دی په دې باندې تفصیلی د رزق د ډیریدو لس اسباب هغه وری پیدا کی دی میموریانی که ملگرو سرشتی و پا انترنیت کم ملاوی نبایی بانی سر چوکی دی انوان بانی در ریزق در دیری دو لس اسباب تا
تفصیلی ما لس خبری بین کری اگر کڑیری دی خلص میں بین کری دی تفصیلی چاہ کمی خبری دی چلا غید اللہ سے دی انسان رزق دیری گی مال دیری گی ناغب یا واری وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْر او کور سیتات سخیر فهو على كل شيء قدير نو غبار شي باندې قادر دي وهو القاهر فوق عبادي او غزور ورده د باس دي بخبلو بندگانو وهو الحكيم الخبير او غ حكمت ولا خبردار دي الله وی زور ورده او د پاسه ده خا الله زور ورده او په بندگانو د پاسه ده په اعتبار د زور په اعتبار د مرتبه او په اعتبار د ذات خبر ګری ساتي الله زور ورده او برده په اعتبار د څه د زور یعنی مطلب چې الله زور د دې ټولو د زورونو نه زیات الله بر دے زور ور دے پہ اعتبار دا مرتبی دا اللہ مرتبو چتا دا زور ور دے اللہ خواہ اللہ زور ور دے اچتے پہ اعتبار دا ذات دا اللہ ذات دا مخلوقات نو اچتے نو پا اللہ دا پاس مخلوق نشتی پا اللہ دا پاس مخلوق نشتی اللہ بمخلوقات دا پاس دے او اللہ لوی دے دی مخلوقاتنا الرحمن علی العرش استوا اللہ پا عرش دا پاس دے او عرش پا طول دنیا دا پاس دے نو دا اللہ نبرا سنشتی هو الاول والآخر سنیا دعا تا سنیا دا والظاهر والباطن ظاهر نسا مراد ظاهر نسا مراد داره چی تا دم رخ کاره دم روچه تی جبتا دا پاس بل سوک اغی نشتی هو الاول والآخر الله اکبر دا اللہ نمخی سوک نشتی دا اللہ نبات سوک نشتی دا اللہ نبر سوک نشتی دا اللہ نا پوہا والباطن دا اللہ نا پوہا پا پٹو خبرو بانی اس سوک نیشتی دمر عظیم رب دے او سمر چی دا اللہ پا دی نمونو کی سوچ کا ہوئی گا دمر با دا اللہ سرستا سو محبت دیری کی سمر چی دا اللہ پا دی نمونو او صفاتو کی سوچ کی دا اس دیزی کی دو دری خبری مخیل را لی اسلی شوق پیداشی چی دا دی رب سر با ملاقات کل کیے گی اللہ سر شوق دیر ولد ملاقات تو ایچ زمان شوق دیر شی لیکن پارا دا اللہ دا خبری ہو رہا دیر خوگی لگی پسڑی بین ایو طریقہ دا چیل اللہ نمون و صفات زمان یو بیان دے الحمدللہ پا دے عنوان بانے اللہ سر دا ملاقات شوق تفصیلی بیان ما کرے اگر وہ بھائی کہ ما اسباب ذکر کری او ما دے صحابہ کرام دا جون نا ناشنا مثالون را وڑی پا دیبانی چی سنگ دا غوی شوق و اللہ سر دا ملاوی دو رسول صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ کولا پا دی آخری ورزو کی دنیا نیچی تو دا غی نمخ کی او پا غی کیوی وی اسری لاللہ اختیار ورکو چی یا با دا خپل رب سر ملاقات کی و یا با دنیای او بایی گبا میشه دا پارے او خزانی او بیا بم جنت تزی نوی اگر سڑی دا اللہ سر ملاقات غورکو اگر سڑی دا اللہ سر ملاقات غورکو ابو بکر صدیق ردان پا جڑاش وی زمان مور پلا دی پتا قربانی ہے دا اللہ پیغمبر صحابہ کرام ہوئی دی بڑا لسی جل شے و رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ خبر اکڑا دیو کس قصے بیان کڑا دی جاڑی ہوئی جی پتا میں دی مور پلا قربانی بچی ورس لگن معلومات کنو اگوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخپل جان پخپل ہے یادو اگوی بیا خبر شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیجی ترجیح سر اور کرا اللہ سر ملاقات خدا شوق کتا سو دیر اول غواری ناغب دی قرآن سر دیر ایک
اخا بدي دلد نمونه ودا صفات وهو القاهر فوق عباده او لا زور ورده او لا وشت مبندقان وباني وهو الحكيم الخبير او حكمة ولا بودي هذه سر بدي اغشوق اخديرش سورة العمران كتير شو يهودي او ابو بكر الصديق رضي الله عنه بدي چې دی يهودي دا خبره کړې وه وي د دې مسلمانانو هغه رب غریب شوی دی د دوی نه قرضې غواړي ابو بکر صدیق ورغی سړی وو خبر رسول صلی الله علیه وسلم ته ورسېد یا رسول الله ویده دا ویلو هغه ورته ګوا دی سره پشتي وی نه یا رسول الله ګوا نشته خو صحیح بیا مو فیصله کې خو ګوا په کار کې الله گواهی وکړه د دې سره د انسان هغه شوق ډیریږي چې د غرب مې ولیده لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء رسول صلى الله عليه وسلم تقول ما أريد لي وجد يهودي ويلو جل غريب إنسان شو خديش جدا غرب اگر ٹیم کی دا خبر ہو رہے تازہ ہے تینا زل کو چاہو ما ہو رہے دلی یہ گرے دیسی شیوی دی اب آگے بڑی خکولی مثالوں نرائشی بڑی قرآن کی مانا بڑا خبر خوک دیشی اللہ سرم ملاوی دو شوق دا خود دیسی موضوع دا واللہ العظیم چی سڑا بکی ورنو زیر و تو تیزر نکی چی دا اللہ سبحانه وتعالی مؤمنی اگر با دا اللہ سر دا ملاوی دو شوق سنگا نہیں واللہ سبحانه وتعالی دی منگ تا خفل دی دن نصیب کی واللہ سبحانه وتعالی دی منگ لمرک باہ وقت کی راولی چی رب العالمین زمانگ نرازی او منگ با قرآن و سنت بانی مضبوطی خردین بعد دا پانی والا ہوئی مخ کی راشی دیزی کی آیت نمبر سلوی اختم کولا ہوکے کولا ہوکو دیزی کی اللہ سبحانہ وتعالی سلوی اختم نمبر آیت کی مشرکانو تدا خبر رکی قل ارائیتم تویا خبر رکی ماتا إن أتاكم عذاب الله كشرت راشتا ست عذاب دالا أو أتتكم الساعة يا راشتا ست قيامات أغير الله تدعون أي غير دالا نبرا بلي تاسو إن كنتم صادقين كي تاسو رشتني ناشنا سؤالي اے پیغمبر دوی تو ہوا ہے کچھت راشی عذاب دا اللہ یا راشی قیامت نبیہ بچہ تا چکے ہوا ہے بل ایاہو تدعون بلکہ خاص اللہ برابلی تاسو مکی مشرکانو کی دا عادت چیپا راحت کی بے شرک کو او پا سخت کی بے نکو پا سخت کی بے صرف اللہ را بولو اللہ وقت ہوئی یعنی دا سوچ خبر ہے کن چی کم رب تاسو پا سخت کی را بلی پا راحت کی اس ربین نور سلے شریک کوئی بل تاتا بخپلا بتو لگے دا چی دا پا راحت کی چی کم اتا منگ چی غیو دا کار ندی زکا خوی پا سخت کی نرا بلی کن او کدا دا کار ہوئے نبی پا سخت کی مرا بلی کن دیتا اس دوی سوچ نہیں سی دیتا عقل نہیں سی دا خبر من بین کرے توحید پا دروسو کے تفصیلی چی دا مکی مشرکان زمان دا وقت دا مشرکانو نسی دی غور دی
د یو دو خبرو د لاس. اولنی خبره د مکی مشرکانو به شرک پر راحت کی کو په سخت کی بینه کو. او د دې خط تفصیل مخ کی صورتونه کی تاسو اوري الله زی په ذکر کړی وی چې کله په دوی باندې سیلی راشی په دریاب کې او دی ډوبې دو والی نو دوی چغې سر منگ ته وی چې زه وی دغه ځینې بچ کما جدی لار شي شرک شروع کی. او زمنګ د وخت مشرکان پر هته کې مشرک کوي او په سخت کې ولا خزور ورکی په سخت کې ولا زور ډیر ورکی. ار پلان بابا راور سی وي یا رسول الله مدد دا هغه مشرکان دي چې دوی دغه سخت کې شرک له خزور ورکی نو هغه چې غوره نشو د مکیه غوره شو که غوره نشو تصویخې کو دی غوره شو. دویمه وجه د مکی مشرکان د الله سره ګټه ونه شریک کوي چې هغوی ګناهونه نه دي کړي. یا بوت بوت خو د ګټې نه جوړ لیکن او یا به هغوی د دې نیکانو خلقو عبادتونه کول په نیکانو کې لکه پیغمبران ابراهیم علیه السلام دغه جوړ کړی او د اسماعیل علیه السلام دغه بندگی به کوله دغه شان دا ود او سواع او دا یغوث او یعوق او نصر نوح علیه السلام قوم کی چې کوم دا غي بندگی او باغ کې کېدم نیکان او کورست شي دم دا نیکان خلق زکه بندگی شي دا خا افرایتم اللات والعزى ومناة الثالثة الاخرى. اللات لات دا یو نیک سړیو او دبا د حجیانو دپاره خوراکونه تیارول د حجیانو دپاره به خوراکونه تیارول چې کله مړ شو د دوی په قبر باندې دوی درگاه جوړ کړه د عبادتونه یې شروع کړو د واړه بار ته وباسي لکه مې پرېږدي دلته الغرض زما د خبرې مقصد دا و چې هغوی به د الله سره څوک شریک کول صرف کاڼي کاڼي ونی چې هغوی چې د الله خلاف ورزي کړې نه ده او یا به نیکان خلق و پیغمبران یا نور نیکان. او زمونږ د وخت ده دوی چې څه شی شریک کو چې څه شی والله العظیم که پته لګي چې په دې درګونو کې په دې قبرونو کې لاندې څه شی پروت ته هېڅ پته هم نشته. او ځکه دا حقیقي قصه ده حقیقي واقعه چې یو مرید د خپل پیر سره به و بیسه کار شو روان شو دغه سره خرو د خر د بچی چیرې ده دغه سره و دی مرید صاحب سره چې چلو څه کار ویلې ګوې دیم ځان سره بوده په لارې کې ته هغه مړ شې واپس ټیلیفون کو پیر صاحب چې پیر صاحب بس هغه ستاسو هغه خر صاحب چې دی د پیر صاحب خر ته خو به هم خر صاحب وایي دغه هغه محترم زوی چې دی هغه مړ دی څه وسره وکړو جي هغه ورته یې خخې کې ته ځي خان وایي څنګه وي خخې کو درګاه پې جوړه کوي دا دلته چې کوم پروت وي دا د پلار دی وي دا ما چې پوهي دا تجارت راوړ کړی دا څوک دی دا وي د پلار دی تېرې زوی ته پرېوځه دلته څوک تپوس کوي چې قبر کولا وکاو خو بس کار شروع کوه دا پلانې سیب دی نوم پې کېده او دو درې منجوران پیدا که کاروبار به روان شي دغه اسانه طریقه ده زموږ په ملکونو کې چا چې د قبر لټولې نه تاریخ شتي نه هیڅ تاریخ نشتي خو بس یو درګاه جوړه خلک ماتي روان اوس دوی دغه عبادت کوي او بالکل د کچوي عبادت کوي شمشتي عبادت کوي نه دا خو لا بیا هم خدمو چیزه دې زناورو او دې سرو ګناهونه لا نه دي کړي دا د هغې نه ښه ده خو چې دې دغه روالي یو داسې انسان بی چې هغه به د چرسو ګوړی
اسی د چرسو ګوډه زمونږ والد سے ما ته قصه کوله وی یو ملګری یاد کو چې هغه وی هغه خبره کوله ما ته چې زمونږ کشر ور دی هغه ډیر لکه ورانو پدنی غلار نو ګرځېدو به غلط یو ځی ته او بل ځی ته نو ما یو ورځ مور ته وویل چې لکه دی زه نن را ټینګوم اوس مې وهمه دې زه علاج کوم چې دته سم ووایه دی ما پیر بابا ته حواله کړی ما ورته وی چې هغه ته دې حواله کړی ځکه دلته چرسو ګوډی دې جوړ کړی ته ما ته حواله کړه ما ته حواله کړه دې دلته ما په یو څو ګنټو کې سیده نه کړو تا هغه ته حواله کړی دغه د چرسو ګوډی د ارزي کې چرس کې کته دي وبره شي نو دوی یعنی یو د چرسو ګوډی به هغه به راغستې نه الله سره به شریک کړی وي دا پلانې صاحب د پلانې دی دا چرکې دا چې هغه په خپله وي دې موز نه کوي په خپله وي دې حج عمره نه کوي نو د دوی نه دغه ښه نه شو د مکې مشرکان مکې مشرکان ګوره داسې بېدینه د الله سره نه شریک کوي دا که ابو جهل وي ابو جهل او ابو جهل ته زموږ د ملک دا وښی دا چې هلته ناست دي چې دوی وایي چې دوی باران راوړی دوی وایي چې دوی دا چل کوي دوی دا چل کوي او موږ اودس ګورې نه کوي الله نه پېژني پیغمبر نه بي والله لازم چې کریمه ولا ورځي بابا زو په ټیوان ولا تلي کریمه ولا منه ورځي نو ته سوي ابو جهل به موږ دا دوی غلط کار کوي ابو چې موږ شرک کړو موږ د الله سره شریکان جوړ کړو هم موږ سره څوک شریک کړو نیکان خلک مو سره شریک کړو نو د دې وخت د هغه وخت مشرکان د دې وخت د مشرکان نسجو غور شو په دې خبره کې بل اياه تدعون بلک خاص الله رب را بليتاسو فيكشف ما تدعون اليه نو لري بك يا تكليف چرا بليتاسو الله غيتا ان شاء كواري الله وتنسون ما تشركون او هر شي تاسو نه غس چې تاسو د الله سره شریکان جوړوي غر څه نه شي غیر شي په کوم وخت کې تیر شي په سخت کې راحت درځي بیا دا شروع کې هدا چې نو برکو د درې دغه فائدہ ده ولقد ارسلنا الى امم من قبلك او يقينا ليجري دي منغا پیغمبران دي روم تنو دا مكستانا فاخذناهم بالبأساء والضراء بس وني والمنغا وي بتكليفون دا مال او بتكليفون دا بدن كي قسم قسم تكليفون براغري وجه سوا ولي الله تكليفون راولي لعلهم يتضرعون دي ده بارج دو يجزيو كي الله تا ده فايدة ده بمصيبتونو كي چه تبا چه تا واپش شي الله تا واپش الله ده مصيبت كره راولیم دهل وزمون بودي ملکونو كلا زلزل راش كلا سيلاب راش دي نجده وروز كي مخلو كي زلزلی وشو ده طول ده ده پارا چه انسانانو ویریږي دغه رب نه واپس شي الله ما په ډیرو باندې دغه طریقه دي چې کړې ده فلولا اذ جاءوا بأسنا تضرعوا بس ولي نوا کله چې راغی دوی ته عذاب زمونږ جاجزي کړې وې الله وی عجزي و نه کړه د څه لپاره چې عذاب راغلو هغه به دوی ګرانله ولكن قست قلوبهم مگر سخ شو زړونه د دوی دا غي درسه ازلونه خسخ شو په کار خدای چې زړونه نرم شي وګر نه هغه خسخ شو بس که سن نه چې ډیر بدی سي ته بلې دې هغه دې عذابونه ته دې عذابونه ته وي د علاقې موسم دی وي نه ریږي زلزلہ سیلاب طوفان هر څه چې راشي دی وي د دې علاقې موسم دی چې دلته کله کله کیږي دا غری چې الله وی ما په تکلیفونه را وستو مالی او بدنی چې زړونه نرم شي او جزیو کې واپس شي الله ته خو واپس نشو زړونه سخ شو وجه سو چې زړونه سخ شو وزین لهم الشیطان ما كانوا يعملون
او خيست كري دوي تشيطان غاملنا انجي دوي بقول فلما نسوا ما ذكروا به نهار كلا چهير اكري دوي آغا خبري جي نسيت ورقل شو ودوي تباغي باني اكمي خبري الله ودوي خبري يريك لما جي بوتو نسيت كلا سو سي خبري وحي وحي يرك له دق وحي بان خدويت لا نسيت كره تكل دويدا نسيت يركو فتحنا عليهم أبواب كل شيء نراكو لو كري منغ بدوي باندي دروازي دهرشي حتى إذا فرحوا بما أوتوا تردي چې خخ وشاله شو دوی پاغه سه جوړ کړی شوی و دوی ته الله به هر قسم نعمت را کولا وک دم د یری خبره ده امام احمد بن حنبل رحمه الله روایت راوړي د عقبه بن عامر رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کړه تاسو وګورئ چې یو بنده ګناهونه ډیر زیات کوي او الله ول بیا هم رزق ورکوي او نعمتونه هغه د خواهشاتو مطابق ورکوي نو پوشی چې الله دې ته مهلت ورکړي دې رانیسی به خصم به رانیسی در یې خبره یو سړی به ګناونو کې اخته دی الله پی جنیم نه الله سره رابطه هم نشته او بیا هم نعمتونه پراخه دي او بیا هم رزق پراخه دی نو د یېرېدلو پکار دي چې الله به رانیسی خو اوس یې له مهلت ورکړي الله وی ما دوی د عذابونو نه فایده ونه غسته رجوع ونه کړه الله ته هر قسم نعمت الله وی مولا ورکو دا بعض عوام وی دا پلانې پته نیسي چې کوم کار به د الله خوښ شوی چې هر څه ولا ورکو و دې چې به څه وي دا قوم د الله خوښ شوی دی چې هر څه ولا ورکي ها نه بلکې دا هر څه ورکول د دوی لپاره عذاب دی امتحان حتی اذا فرحوا بما اوتوا کله چې ښه خوشاله شو او په سرکشۍ کې ورننوتو اخذناهم بغتا نو راونیول موږ دوی ناڅاپه فاذا هم مبلسون بس په دغه وخت دوی ناامیده وو د خپلو بوتانو نه ناامیده شو د هغه منګړتو خبرو نه چې دوی جوړې کړې وي فقطع دابر القوم الذين ظلموا بس پریکړه شوی جړلې دا قوم چې ظلم کړو والحمد لله رب العالمين او توصفتنا د کمال خاص الله لردي چې پالون کې د مخلوقات دی دې چې دا مسله ثابته شو چکل د الله دشمنان تباکیږي او ملکیږي د غم اظهار بکې کې د خوشحالي اظهار بکې فقطع دابر القوم الذين ظلموا الله يجلي ختم شوي د ظالمانو والحمد لله رب العالمين دي به خوشحالي دي د الله دشمن دي او د الله دشمن چې سومره زمکه دې مخ نه ورکیږي دي کې خیر دي نوح عليه السلام جي خيري كلي سورة نوح كي براش لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا يلا بدي زمك من يو كافر برين دي يو داد مؤمنة غا غصد دويتا نو دا مؤمن سزاتيات دوي سنة ها بولا بطي شريك دي نا دا غصد چا دا پارا دا دا اللہ دا پارا من خوشحالی گو دا اللہ دا دشمنانو پا مرگ بانی دا اللہ دا پارا پا خوشحالی گو واس که دا اللہ دشمن مرشی پا یو ملک کی جاغا پا مغرب کی دے او توسی گی پا مشرق کی تا پی خوشحالی شو نو نخو آغا تا پیجی نی نستا سو سیو بس تعلقات را بیتی نس شریک ولی تا خوشحالی شو دا اللہ دا پارا خوشحالی شو چرا اللہ دشمن کمزور کیږي او هلاک کیږي نو موږ به خوشحالي وو موږ به خفه کیږو نه قل ارايتم
تو آیا دوی ته خبر را کوي یعنی متوجه شي ماته مشرکانو بیا خبر هغوی ته ده ډېره ناشنا خبر ده ګوره دې ته غوږ کېدی إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم كواخل يلا استاسو وقناه استاسو استرقي وختم على قلوبكم أو مهر ويب زلن استاسو من إله غير الله سوق دي أقدار دبندقي سوان دلانا يأتيكم به تراوني دا سدا دغا سوكشتي نا كلا دا غوغونا واخلي ولا دا سترگي واخلي نشي راوسته سو داكتري دا كمزي نا كمزي تا ورسي دا خو نشي راوسته اسرائيو جاو ولين سباغا سترگي ندي راوتي لگي خباقا دا سترگي لگي داكتراني لگي او لگی لگی کله میاش بعد خرابی شي کله هفته بعد خرابی شي کله ودا به بدلی دومره دو کاله بعد درې کاله بعد کله نظر خلگی کله بدلگی کله وی چې ورته نږدې شي بیا به نه استعماله که ګرم شي کې ناسي بیا به لري کې او دا قسمه خبرې درته کوي دې ته سترګې سترګې خو داری دا کوم چې رب العالمین درکړي ور بلیږي داسي داسي نیجدی او دقه شاو ته ګوره د سترګو له ایس نه کیږي خدای انسان چې جوړ کړي سترګې دي دا چې کله ولګولې او ورته دې سي نیجدی شو نو خطه به بدل وکي دا سترګې په دې کې وبې دي خیرم کړې کنه وبې بکشتي د انسان په دې سر کې دا ته فائدہ ذکر کوم د انسان په دې سر کې د نه یو څو قسمه وبې دي صرف په دې وړه منطقه کې په دې وړکی ځکي ما تاسو وګورئ چې د الله د صفات اوري د الله د قدرت شوق به م ډېریږي د میلاوېدو اوس دې کې سوچ کوه وګوره زمونږ دې رب چې دا کوم سر موږ را کړی په دې کې څو قسمه اوبه دي په دې کې ترخې په دې کې خوږې په دې کې تروې درې قسمه اوبه دي تروې خوږې ترخی تری او تریخ کی فرقی او چې دا زول نه پته ولا دری قسم شو دا وبه به کم ځکی دی او به ټول سر منځي سر دی غوږ کی سترګو کی او خله کی جب کی خا د دغه چې کم غوګونو کی چې کم وبدي او کم لونواله دي هغه څه دي ها تریخ دي سترګو کې چې کم دي هغه څه دي تروي دي جب باندې خوږي دي سره وي چې ډېر خو وروسته راځو خو دې ته سوچ وکړه ولې دې سي دي ډېر وروسته راځو خو دې ته سوچ وکړه یو سر دی یو انسان دی یو بل ته نږدې اندامونه دي غوږونه او سترګې او ژبه او دې کې دننه خون هغه جدا جدا دی دا صرف د رب العالمین کار دی د بل چا کار نه دی دا صرف هغه کړي اوبه ولې دي چې یو شان ولي صحیح ده اوبه شتې خو یو شان به یا خوږې یا تروې نه د سترګو د تروې دي په دې چې د سترګې خرابې نشي زمونږ د سترګې دا چې آباد دي د الله په اجازت سره د څه د لاسه د دې اوبو د لاسه دا اوبه چې دې ختمې کړې دا وچېږي دا بالکل ختم شي کار پرېږدي د غوږ هغه څه دي هغه ترخې دي ولې ترخې دي چې دې ته دننه د ماشه مچ دې څه شی وته نشي الله یې ساتي په هغې ځکه دا خبره یې ساتي بعض ډاکټران دا خبره ذکر کوي بعض چې د غوږ نه به کچري داسې هم نه راوباسي چې بالکل ورته خطې وي دا کچره هم فایده ورکوي کچره څه فایده ورکوي
هيك غتري خواله رغلي اغيتك انا لك سيدنا كشريت كان قلت لنا على جبل شو كان بدي من يغلون والي راغي دغغا اغي سر تري خواله جول شو ادا بياك كشريش وكما جتر وباس دغوقنا نو اذا جيت بالكل سباكي نو كي دي جي شي بغي دنورش نو بالكل بين سباكي يعني جور بدن نورزي كسباكي نو كم زي بسباكي ها بهر سر سر ودا جن جا اكم جي بغي پرسمن اون دگي اسم سو پاينه كه وي جي دم وي جي مي پاكو گرزي وس اوس مزي شو وين درس کي وي لشو ستا سر خپل طريقه سيدا من هغه وای چې لکه بالکل د وی خبوت نه خالي دا چې په پوزو کې دنه د وخت دی کنه دا لاس خو نه دی پیدا کړی دی وختو د لاس هغه دولا یو شته ته نقصان در رسي د بره بره نه زی دا وخت را نیسی ځکه دی چې ډاکټران دا خبره م کوي چې چرته کې څوک د پوزو نه وخت لري کې او د شوی نو هغه وخت کله لري کې لري د کوم چې د شوی دی خو عام له ټول پوزې نه دی وخت نه لري کې دا بس ملګری هغه ټول پوزې نه وخت لري کې چې بالکل د ماشم صحیح ده تا لري کړو خو نقصان به دا وشي چې ډیر څه کې دی چې ستا دی پوزې ته برسته دی سر ته لاړ شي دا غین په خوله کې کومې اوبه دي خوږي در دې لپاره چې د خون په تابلې مزدار لګي او سبحان الله اسې د سوچم کړی دی د جیب ته د وبد کم جن راځي کچې ماته د زیو خو زولې نه ورکو هل ته شي جیب ها ته پاس بغیر در ټرای کی جوز د کم زیرا راځي د منظر او زی لاندې راځي د چې منظر لاندې د جیب دا یخ نه دی منظر سبحان الله کنه دي شیخ کاری چې د جیب د سر نه رالي کله به د دې شیخ کاری چې د ویخ نه رالي کله به د جیب لاندې نه خو زه چاته معلوم دی ها الله ته ذلك تقدير العزيز العليم دندزا او د طریقه د پوه رب او پوه ذات د شمه د سترګو دوبه د شند غوګونو دوبه ا تفصیل کی کوم ورنه وزنو تفصیل برنه ډیر دغش وګت شي به د الله سبحانه وتعالى کم نعمت برایه ده اسی تاسو په یو نعمت چې تاسو اندازو لري تاسو الله سمره نعمتونه درکړي دا د غټه کوته یو دا مونته سخ کاری ها د دې څه قدر شته مونږ سره د دې څه قدر دا څه شي خو دا کوته لرک دا کوته چې لري کړه نو سوق ورنه کې سبب ورنه کې سوق ورنه کې یو شی بزور نشي راټو زور ګره دی جوړي ګره دا چې وسر یو ځې شي زور اخلي چې دا یې دلر کړه نو ستا لاس زور نه اخلي دا ګوت ته جو د سپک ګوري وبل دې نه خپل مثال در درکم دا بټن دا دې ته موږ سپي وایو تاسو څه وایي تړای او سپي دا باندې دا ګوره دا چې موږ بندو نو دا ګټه کوته به استعمالي دې څه کنه نه زه کته سو کې کم یو کس پدې سلور وګتو دا بٹن بند کړه زور د خپل موبایل هدي ورکو خو پدې سلور وبې بندې دا بل وبې قط عنا استعمالې کوشش وکړي درې ورځې سلور ورځې ویډیو ته وکړي مالې راوړې چې ویډیو ته وکړي کس لګیا دې پکې او ویډیو وکړي چې دا بالکل به د قشن کیږي دا به د کولاوی باندې به وای نه نه مکو ته به دا غټه غوته استعمالې دا غټه وبې بالکل نه استعمال دا به باز کې سان لګي دي چې وګړي دي چې نری ولا نه پوه خو نه کنه په دوه دني دا به کې لګو لګي نه دا به بالکل لري ساتي چې ستاده یو غوته نشتی ها چې دا نه دا دې بند ک او بیا په دې سلورو غوته باندې دا بند ک او بیا وایزه دا الله کم نعمت فبأي آلاء ربكما تكذبان
د کم کم نعمت د الله نه بتا سین کار کنه کی بیا د بیا کوت د کراغت قران رواله ها نو مخ د بندول وی ګر ما خپل بٹن کولاو کړه به بند کړه ما یو چیندا پکی نه ای ایتا سی بیا بند ک دا ته مطلب دی چې کولاو شو نو نیم موبایل لا ک الغرز دا خبر می دی پوری وکړه چې تاسو ته د الله د نعمتونو را یاد شي تاسو ګره ډیر مالدار یې ګره ولله چې ډیر مالدار یې د بده سپیټل کې چې دا والونه لګې دي زړونو ته د دې اپریشن ته استعمالون دي د بسو کې د په لکاو نه بره خبره دریالونو ته دریالونو روپۍ هو پرې ده دا اپریشن په 3000 او دا دوی مو سره په 2000 او دا وسره په 1500 بس ملګرو کړه موږ ته خبرې خانو سه وته لګ یو پلیشتکی والي وته لګاو یو پلیشتکی وال هغه باندې خرچه مثال کړل موږ چې یو لګ 1500 یا ده تاسو سلور والونه دی روغ روغ دا پلیشتکی والو موږ خرابېږي منسکي تاسو سلور والونه دی او چې دا هر یو صرف یو لاک ریل قیمت ولګي یو لاک موږ کم ولګو ځکه چې پلیشتکی په یو لاک ډیر زره دي خو زه یو لاک ولګو صرف د سلور لاک ریالونو غته سره والونه دي زړه بیا د روغ زړه بیا د سترګي بیا د غوګونه بیا د لاسونه بیا د خپي بیا د ګردي روغي ترلاسه اسپیټال ته ګردو بیماران پر روزي کې د غوي سهل دي د روغي ګردي دا روغ مسانه دا پاسانه چې تډکی میچازي وتې شي میچازي کې ته ورشي بیماران چې وی چې په ستري قبدا میچازي روزي هغه بیماران ته ګوره چې په بونه او تلګولې دا غوینه په غیبه نه میچازي روزي ته بارام په خپل مرزي لاړ شو د سمات دي ته د سمات کې د الله شکر وباس الحمدلله به مخه وای چې الله دا نعمتونه الله دا نعمتونه مې شپه مونږ باندې برقرار ساتي او الله سبحانه وتعالى مل التوفيق راكي د دې نعمتونو له شکر دا ادا کولو انظر كيف نصرف الآيات اورا څنګه بیان او دوی د آیاتنا ثم هم يصنفون بیا هم دوی اولی دا غینا اوس مخکې لاړ شي پڑھواړوي وقد ابراهيم عليه السلام دخل قوم سرا 74 نمبر ايت تي سلو رويا روامله دا وقو بين کو د فائدې لپاره منګوي کنه چې دا سوره طول اهم موجود دي صدا غټه توحيد او رد الشرك استاد ویرا چې چلیز دکا کچته مشرک پوکه مناظره وسره کې دعوت ول ورکنه وی طریقې زده د ابراهيم عليه السلام و اذ قال ابراهيم لابيه ازر او کله چې ابراهيم عليه السلام خپل بلار ته جازرو خپل نو مازرو اتتخذ اصناما آليا ايا نسيت بوتان لائق د بندگي مثلا اولا نيدل تداشوا چپلر لبم دعوت ورکي خدام السلام سلام مخي تیر شوی د ابراهيم عليه السلام د توحيد سره محبت او غم سوره بقره کې بیان کړي خدلته مسله داشوا چې پلار له دعوت ورکه دی بازو کې سره د سوچ دی چې دعوت به همیشه هغه کس له ورکه چې هغه ستانه یا په عمر کې کمی یا د په زور او په مقام کې کمی هغه له دعوت ورکه نه دعوت ته ټول مسلمانانو نه پاره پلار له دعوت ورکه مور له دعوت ورکه تر او ماما او کاکا ټول له ورکه خو دومره ده مشرانو ته دعوت ورکولو طریقه کشرانو زه دعوت ورکولو طریقه دونه کې فرق شته کې نشتی فرق پکې دی بیا چې دا مشر ستا پلاری نو بیا خبره ډیر حساسه شو اوسو په احتیاط ډیر زیات کې دا پلار حق دی دا بعض ملګری راشي خپي
او ما وته وی نه منل او ماته کنزلی وکړه او ماته دې سی ما نه هیڅ خبره نه وی بدیم کنزلی به تم کوي د کور نه بدیم بس هر څه به کوي ته خپل دعوت جاری ساتي په حکمت او په طریقې سره د ابراهیم علیه السلام واقعا د خپل پلار سره په صورت مریم کې برایشي چې هغه څنګه اخلاق استعمال کړي خو دې کې دا فائدې یاد کړي چې دعوت ورکوي ابراهیم علیه السلام چاله خپل پلار بل مسله دې سره تعلق ساتي هغه ده زمونږ د دې بعضو عوامو دا سوچ دی چې کشر د مشر نه پوهه نشي کېدی او همیشه مشر پوهوي د چا نه د کشر نه زما په باره کې دا بعض باطل پرستي کله نور سه ورته میلاو نه شي نو دا خبره مړه نه کوې د دې عمر ته وګوره موږ د ده په عمر کې څوک دغه خبره نه منو بس وي کوم چې لکه زه وړوکوالي کې لیدلم دا هم ما لیدل نه ابولو زه وړوکی وم نو ته څه وي ابولس ته وړوکی نه وي که نه ته د مور خېټې دغه شان د 500 کادو راوتې خو ته م وړوکی که نه لوی شو 500 ته ورسېدي مړ به شي دې چې سلسله روانه نو دې څو هر سړی مخکې څه و وړوکی و څوک خو پکې لوی نه دی پیدا شوی کنه بله خبره ستا د دې سره څه کار دی چې تا زه وړوکی لیدلی یم که نه یم لیدلی ستا دې سره څه کار دی چې ستا په مخکې لوی شوی یم که نه یم ستا د دې سره څه کار دی چې ستا عمر زما نه زیات دی که کم دی او زما د ستا نه زیات دی که کم دی خبره چې زه کومه هغې ته وګوره چې دې سره دلیل شتي او که نه شتي دې سره خو به دلته سپینګیري راولم هیڅ علم ورسره نه شتي د ده خبره به په دې منو چې دې سره سپینګیری دی دیسی بکشتی دیر شی چی اگر مولا پا کرسی ناستی او پا ممبر ناستی پخانی سفینگیری بوداگان او صرف یو دو دره مسئلی ہوتی یادی دی چی باقی من طول گزاره کئی روانه دی اول تا خود بیس گرانی خود نیدی سنگ بمل کنگی گر گرانی گی نیدی گرانی او قصه کونه باز پا که داگه قصه روائی دی لیلا مجنون ولا ليلى مجنون قصه بس کی جمعه به خود به پای کی بیا درو ليلى و یورز نستو او مجنون وی داغی په زنګون باندې سر کې هو دش پتنی چې به سو کال ذکر کې چا ودو او ليلى دې تلې و غیر د بالغ کې خو کار خو مجنون په دې دغه کې ودو چې زه د چا په زنګون پروتم د ليلى نو سو کال ودو الان دی خلق وجه عریس چی روزی کنوی دی سالی من پا جون که نده ایدل دا عوامو دا سیپت پا دی کدی را گولوی نو دا خبر سیم دا و غلطم دا سی دا پا دی اعتبار چی دی سالی من نده ایدل چی پا منبر بانی لیلا بجر قصه کئی پا دی اعتبار سی دا خو پا دی کتو چی علم و سر دی نو تاسر علم نشتی نو چه تاسر علم نشتی نو تا علم نشه معلوم اوله تا باز زمان خپش نا تا چه داوه چه پلانی علم دا غلطی کرده او غلط علم ده نو زو تو ایم گورا تا دا غب غلطی نپویگی دا غب غلطی بانی زپویگا ما علم دا علم پا غلطی بانی پویگی علم دا علم پا مقام پویگی چه دسر سمر علم دیر سمر و بوکی دی ما تو کسر مخامر که زید روز بیجن چه دسر سمر علم دی خوستا با مخی که کچر تا یو کس پاسی دو عام سره او تقریر او که پشمی دا خلی نزیو دا سپیکر دا لارو ندک کی تب او تا مولاوی که نبو صرف مولا نه بل سا پڑ پڑا با پورم نم پوری و تڑی والا ولی چې تقریر مزدارو کو ستا خوښ شو عوام خو دې سره کار دی چې دا خبر د دوی خوښ شي چې د دوی خوښ شو نو دا سره دا غټ علم دمه تاسو ګورئ یو نادره فایده ذکر کړه چې د عوامو دا طریقه ده چې د دوی د مولا خوښ شو نو د مولا سره دا غټ نه صحیح نه غټ علم دی د ده په شان علم وي اما سره هاجي خاو دغه ذکر کو دا هاروت او ماروت هغه دو ملائک چې دا یې کوي دا عوام په دغه کې دوکه کړی
او دغه د عوام غریبانو خو به دغه صفت کوي هغه یو موږ سره ملاو شو د خپل مرګري صفت یې کوه او دته نه غلی شوی د چې وي څومره علم کړی دی توبه عوامو سره توبه مو توبه سره وباسي او قدرتي خبرو هغه سړی راغی د چې صفتونه یې کوه هغه تاسو څومره علم دی ته خاص نشته خانه دی بل موږ ته د څومره علم کړی دی اول نه دی له نور راغلی ته دا بس کول وي د سر ډیر علم ډیر څومره علم یې کړی وای موږ مکی ته تلو په دې غټ بس کې او د چې په دې لار ماته کوم لنډي صورتونه اورولي دي کنه وزاري ان شه د دې د دې علم ته دا اوس د هغه هغه تل د دې سره په لنډو صورتونو کې باندې علم کیږي دا په دنیا کې د علماء ګرځي نو عالم سوکی پیجنی عالمی پیجنی پا دی کتاب کی حق دیو که باطل لسوکی پیجنی عالمی پیجنی عوام دا سا پیجنی نو ما خبر دی پوری کولا چه کار ساتا دا دلیل سرا دیتا ما گوره چه عمر سره سید ابراهیم علیہ السلام زوی دی کشر دی خود پلار نسره پوه دی خصفا په صورت مریم کې برای شي د قشرت یو پلاره ما سره چې کوم علم د تاثیر نشته نو سپدې چې بسوي خو موږ به دقه وایو چې خبره د دې نه ده چې عمر کم دی که زیات خبره د دې چې علم د چا سره دی اتتخذ اصناما آلیا ایا نسیت بوتان لایق د بندګۍ إني أراك وقومك في ضلال مبين يقينا زينمتا أو قوم ستابخكارا قمرايك دير بادر إنسانو لكي جيتو القوم بمقابلة كده يوازي ولا رابشي برنوان سورة تنوكي جاغوي وورتم واچو دير تكلبونو تميلوشيو خده وزوانو أو غوبو تمزوانوي کله چې دا بوتان مات کړو هغه د میلې نرالو بوتان یې ولید سورت انبیا کې به واقع راشي من فعل هذا بآلهتنا دا کار چا کړی ری ولید هغه سړی دغه هغه دې چې ودرېدو سمعنا فتن ها فتن يذكر يقال له ابراهيم يوزوان دي ويزوان خلق ډیر یادې او نوم یې ابراهیم دی دا غزوان دی چې ابراهیم علیه السلام دی زه په زید توحید داود باندې دا اوس دې ټول قوم په خلاف دی او پلارین دا قوم سره دی او خصفای وته وی تاسو په سکیه تاسو په گمراهی کې وكذلك نري ابراهيم ملكوت السماوات والارض او دغشان خود لیو منگا ابراهیم تا یا خوالی و منگا ابراهیم تا باچائی دا زمانون و او دا زمکی ولی اکون من الموقنین او دا دید بار جیشی دا یقین کون کون دا دید سا مطلب چی منگو تا باچائی دا زمانون و زمکی خوالی و مطلب دای چی اللہ وی ما ابراهیم علیہ السلام تا دا زمانون و دا زمکی عجائبات او دا قدرت اغا نخی طول خولی وی نا دا غی دو فایده رو وطی یوا پا مناظره کی با ابراهیم علیہ السلام با طور دا دلیل دا پیش کئی او دوی ما دا ابراهیم علیہ السلام خپل یقین پیس شو اغا پی دیر شو فلما جن علیه اللیل رآ کوکبا نو هر کله چې تیار را وسته بد باندې شپې ولیدو د ستورې خد ابراهیم علیه السلام قوم کې دوه قسمه خلک دي بعض وو پکې د بوتانو بندګي کوله نو بعض وو پکې د نور او د سپومۍ او د ستورو کوله ابراهیم علیه السلام غوښته چې دوی ته ښکاره کړي چې ستاسو دا معبودان څه دي کمزوري دي هیڅ نشي کولی طریقه از دکه دی ابراهیم علیه السلام دی توی طریقه دا دعوت حکمت سره دی سو تاقاو نوی چه ستاسو بوتان هیست نیشی کوله دستوری تاسو کافرانی تاسو مشرکانی تاسو به جهنم تزی تاسو دی نه نه نه
راغي شپش وسر اخکار شو ستوری اخکار شو اس ابراہیم علیہ السلام ولاړ لے او قوم ولاړ لے او پلاری ولاړ لے دا بده دعوت ناشنا میدانو او ناشنا زل الله سبحانه وتعالى غلا ورکړه چې بدی ټول قوم تا غولاړ. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال يا هذا ربي دا زما رب دي ستوري زما سري سري ابراهيم عليه السلام څنګه وي نه نه دا په طریقه د انکار یې وي دا زما رب دي ورسېدي به دي که نه دا ستوري زما رب دي یعنی تاسو سوچ دا رب دي زما زه سيد دا رب دي که نه هغه یو دا دی زه سيد انتظاري كو فلما أفل نهرك لا جبري وتدغ ستوري الله أكبر ناشنا دلائلو دي إمام الموحدين سر ويدارب دي أغو يو داري أغو بس بس انتظاري كوي انتظار انتظار ستوري سشو غيب شو قال وي لا أحب الآفلين زميننكم دبري وتنكو سرا اوس ویل چا نه وغواړو و چا ته چغې وو هغه رب هغه ته چې رب دی خو نشتی غیب شوی دی داسې مضبوطي را ټینګ کړو سړي سړي چې پوه وي که نه د خبره واضح کولی شي ناشنا دلیل دا رب دی او دا دی ناشنا سې انتظار کو ورک شو اوس اوس موږ د چا عبادت وکړو چا ته چغې وو چا ته مینه ته وزاري وکړو فلما رأى القمر بازغا بس هر كلا يجي ولد سبوم يخكارا سبوم يرو خطا او دا لازم نجي دا هر ستا پا يور سکڑی دو خوال لغا مناظر طول ذكر كي حاصل او طريقا سبوم يرو ولد قال هذا ربي وي خدا زما رب دي صحیح شو ستور خبر خو شو پیل شو جدا به یې نه څه به یي سومی به زموږ ربي هغو یو دا دی دا انتظار شو چې که دوی سومی څه شوه غیب شو قال وی فلما افل نو هر کله چې پرېوته قال وی لئن لم يهدني ربي كهدايت ولك ما تارب زمان لأكونن من القوم الضالين خام خازب شمد قوم قمراننا يعني شكر ويستيو قسمة يا لا كستا هدايتنا يعني بزمد دوي بصفك ولا عدو كذا لا هدايتنا او دا وحي ودا حق نوي نن بمن قبلو سپومی تا پراته وی بیا برا نغیب شه وی بیا بم چه تا چه وحاله بیا بم سکه ولی فلما را الشمس بازغا بس هر کرا چی ولی دو دنور اخکارا خواه الان خود دو پیری قوم سشو ملامتشو سرکوزی ولارو چی دا اللہ بس دا غیب مخامخ کردی و دست رو خبرم نکی دريم بيري نور ولدو قال وي إبراهيم عليه السلام هذا ربي خدار ابدي زما هذا أكبر دي خستاز وبخيال كي لوي دي خد نور لبغو دير اهتمام دا كو چهر نور دا دي عبادت بكو او نور زور ور دي دسنا وي دا دستورنا و دسبومين هر سن دا بي غط رب دي خاوي دا وي غط دا دي اغو دا کوزی سترگی نولی ولانو یو یا غد دادی حالتا دوکی خواهو ملامتش و یا سیدن دا غد تاسو جو دا غد وای دا غد و بکی بگورو فلما افلت نهر کل جبری و تو دا غنور قال وی وی یا قوم یا قوم زمان إني بريء مما تشركون
یقینا ز جدای ما داغی نجتا سوی شرکوی دا اللہ سر اعلانی اکو خصفا دا براعت خی اعلانی اولی اکو پا دیگم تا سوی سوچ کو هر سی غلط کارش نوی ووری صفا اعلان استاسو دی شرک کی زمان اس کار نیزی تی بیزاره ما نگوره پا دی طریقه باندی دعوت سره پا حکمت سره چلی یا مخیم خبره اکڑا اینی وجهت وجهی للذی فطر الزماوات والارض یقینا ما على ولد مخبل غزات تجي بيدا كلي دي اسمانونا اوزمكا حنيفا مزبوط بتوحيد باني وما انا من المشركين او نيم زد مشركانو ددلينا الولاء والبراء مسلم بين كده وكنا كم سورتك كم سورة كوا؟ سورة العمران كينو؟ كان زبك خدا كيو؟ نا نا سورة العمران كي سورة العمران كي قل اللهم مالك الملك هو غايتون جيبورشو لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ده سورة الإمران كي اشتكي نزبك ختائم كان اينو ما ببوك اشتبك الإمران كي ما كان نيزة خطا شيء نداء مسألة من قلت بين كلوا الولاء والبراء چکلے دا خبری اکڑے قوم راغے بس وحاجہو قوم او جگڑے اکڑے داغ سر قوم داغ سناشنا باطل پرس خلق دی یعنی دی سڑی تندیخ کل کے حقیر توازیہ کو الٹرالو داغ سر ایسے شروع کرو جگڑے شروع کرو نا سبام دقشان تبا بیانو کی تبا مسئلہ واضح کی پا کور کی پا جماعت کی پا بازار کی دا قرآن و حدیث پکار خدا و چیدی خلق استاد تندیخ کل کرو جو پلانیا اللہ دی بدلی در کی خواد چیتا مکتا حق واضح کن نا تا صرف جگڑی شروع کی و حاجه و قومه او جگڑ و کرد آغا سر قوم دا آغا قالو وی آغا اتو حاجونی فی اللہ آیتا سو جگڑی گوی ما سر فبارد اللہ کی وقد آدانو یقینا ہدایت کرے دیا غمانتا ما تسوئے چینی اللہ دا توحید بریدہ آغا اللہ چی ما تیدا توحید خولے ما تیدا حق خولے آغو تیوی ابراہیم مکو مکو لدی بزرگانو سا پیڑی چیوا لینا رپاب ام نسی وی دیسی نسبا کنو غلی شوید دی گستاخی نا ندی اولیاء اللہ دی گستاخون و غلیش آغو یو پیر و یو سری دیسی چل کرد و غسر داشی و یو سری دیسی کرد و غسر داشی خدا طول گره پخانی قسی کئی دی وقت که تازه دلیل تا دنیشی خوی زکی سشتی نا ورطو دی نجدی وقت که سشی و نجدی پرید و خلقوی چی دیسی شیو و بید خلقو خبراشو مکہ و ابراہیم و ادھر ایب بزرگان اس سے پیڑا بدی ہوئے وزدہ سادگان دی یرے نسوک یرے ابراہیم علیہ السلام یرے آغا و تو ہوئے وَلَا أَخَافُ مَا تُشْرِكُونَ بِ او نیرے گمزد آغین چی شرکان جوڑوئی تا سود اللہ سر إِلَّا أَن يَشَاءَ رَبِّهِ شَيْئًا مگر کہو والی رب زمان سے شے ہم بیارت نقصان رسولی شخو پشرت دی چلے ہو والی وسیع ربی کل شیئن علم پراخ دی رب زمان ہر شتاب علم کی
أفلا تتذكرون عين تاسو نسيتنا أخلي وكيف أخاف ما أشركتم أو سنگ بيروكم زداغين جتازو شركان كريد الله سرا ولا تخافون أنكم أشركتم بالله أو نهريك تاسو تدينا چبيشك تاسو شركان جل كريد الله سرا تاسو دا اللہ سر شریکان جو کری دی دم رغت کفر مکرد و نیرے گی دا اللہ نا او چیز توحید بینوم دا اللہ نا ما یروی دا شریکان دا مشریکانو نا او دا شریکانو نا جتاسو جو کری او آغا شرک تاسو کوئی ما لم ينزل به علیکم سلطانا چین دے نازل کرے باغی سر بتاسو بانیس دلیل فأي الفريقين أحق بالأمن بس كما يود دوانو دلو ندير لائق ذا بأمن سرا إن كنتم تعلمون كتاسو بويغي يعني سوق دير حق دار دي چه أمن ببراش مشركان كبوحدين الذين آمنوا أغسان جيمان راولده ولم يلبسوا ايمانهم بظلم او نيد گډوډ کړي خپل ایمان د ظلم سره ظلم نس مراد دي شرک د تفسیر رسول صلی الله علیه وسلم کړي ایمان نه مراد توحید دي ظلم نه مراد شرک دي نو چا چې خالص توحید ومنو پاکو د توحید د ظلم نه د شرک نه أولئك لهم الأمن دخلك دوي دبارا أمن دي الدنيا كما من دي آخرت كما من دي عذاب نبج كيدل وهم مهتدون أو دوي هداية والدي الدين هذا ثابت شو كسوك دا غوالي چه زمانك بملك آمن راش أو زمانك بالاقوك آمن راش نصبه كي توحيد بعام كي او چې سو پوری دا درگاونی او دا شرکیات او خزعبلات او دا دی قبر پرستو دا خبری نو دا آغا وقت پوری امن نیشی رتلی پا ملکا و پا علاقه کی دا امن در رتلو دا پار نور و مسباب دی خوبه برا نخبره او گدش و تلک حجتنا آدینا ابراهیم علی قومه او دا دلیلو زمنگا ورکڑاو منگا ابراہیم تا بمقابل دا قوم داغکی نرفع درجات من نشا پورتکو منگا درجی داغ چاچی ویغوارو دیجی که دو خبری یوا دا دوبر مضبوط دلائل ابراہیم علیہ السلام دا کم زندر اولو اللہ ویچاو تا خوالیو ماو تا خوالیو علم چی غواری دا اللہ نبی غواری علم نافع کم جی کم چاہتا حق بینے دعوت کے نصیحت کے نو دا دعا گانی با دا اللہ نبی غواری چی اللہ ما تا آغا خبری او خوایا آغا حق رہتا او خوایا چاہتا دوی سلونو تا کش دوی ما نرفع درجات من نشا دا دی علم دلاسا دا دی حق دلاسا اللہ بستا درجی بلندی لکه څنګه چې بلندی شوی درجه د چا ابراهیم علیه السلام هر عالم او هر علم والا الله ولو چت مقام نور کوي خو هغه عالم چې هغه علم د الله د رضا دپاره کړی او بې ښی خلکو ته او عمل پې کوي دې عالم له الله اوچته درجه ورکوي په دنیا کې هم او په آخرت کې هم دلیل بدارې چې ذکر کو د ابراهیم علیه السلام اگر دلائل و علم و ایداد دلیلون منگو ورکلو ابراهیم علیہ السلام بیاوی کستا زلکی داراشی چین ابراهیم علیہ السلام لدوم را اوچت مقام چا ورکلو و این نرفاو درجات من نشا دغم زمن کار دی پا دی علم کی دن نا عزت پروت دی خو پا شرط تا دی چی کم سری علم کو پا دینیت چی خلق ما تا کینی پاسی او زبی دنیا او گٹا ما او خلق زمان عزتو کی دی سلیل اللہ عزت نور کئی خوچی کلیو سلیل علمو کو خالص اللہ در ازاد پارا او خلقو تے خیم
رب العالمین دا خلق مجبور کی چې د سره محبت کوي او د په عزت باندې دا خلق مجبور کی لازم بر د سره محبت کوي ځکه چې دې ما سره ډیر محبت کوي لازم بر د قدر کوي ځکه چې دې زما قدر کوي د دې عزت کوي ځکه چې دې زما عزت کوي د دې علم فوائد دی الله سبحانه وتعالى موږ ته دنیا و آخرت کی عزت نصیب کی ان ربك حكيم عليم يقينا ربز دا حكمت والد بوهدي ووهبنا له اسحاق او بخل يوم انقغت اسحاق ويعقوب ويعقوب عليهم السلام دولة الله یو نعمت ورکړو په دې چې الله د دین لپاره قرباني ډېره ورکړو ډېر سول الله ورکړو خو یو بګې دا و چې څوک ول ورکړو اسحاق علیه السلام سره چې اسماعیل ولوم ورکړو اسماعیل علیه السلام نو ورکړې یاد نکو دی ول باغ عمر کې ورکړو چې دا عمر د نا امیدۍ و نا امیدو دی عمر کې چې بچی کی الله ول باغ وکړي اسحاق ورکړو چې اسحاق نه ومن وراء اسحاق يعقوب پغټیم وته وي پغټیم چې ملائک راغلي او جبريل او اسرافيل او ميكائيل دي روایت مطابق او درېونه د خيسته لکانو په شکل نو دولا غس خير او وستو ويرید نو پغټیم ول زيره ورکو چستا به زوی کی او دغه به زوی کی یغه به یعقوبی تغرم به یعقوب الله خزه ولاړه و فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم مخلص پیړه راوچ د خزه چې تعجب کې مخلص پیړه راوچ نو دې مخله سپیر روا چولا او وی پدی عمر کی بزما بچے کی یو دغه مخاون ناس ته بوډا سره هغه دې تاسو تعجب مکوي دا ولا الله دغه شان ویل دی ولا چې سو یا غته سدي اسد مزکه دي ذکر خاص اسحاق ذکر شو به يعقوب ذکر شو كلن هدينا هر یو ته هدایت کړو منګا دا اصل مسله ده بچی وو خو بچی سو هدایت والو ته سې دي چې بچی شتي خو څوک چرسی دي څوک بنګی دي څوک زینا کار دي څوک بیل ماز دي سوک جگڑا مار دے سوک بد اخلاق دے سکے بدی سے بچو بانی اللہ اکبر دلتا دو ذکر شو اسحاق او سوک یعقوب خود ادواغ غرو ندی چیدہ ورست بنی اسرائیلو کی جی سمر سلسلے پیغمبرانو اگر دوی ندا کتا عدد کی نتلخ کارا شو چیدہ سوک دے یو اسحاق یو او یو اسماعیل بد دو زامنو دی ابراهیم علیہ السلام دو زامنو خود دو امتونو یو کی بنی اسرائیل ټول پیغمبران اسماعیل علیہ السلام په نسب کې هغه پیغمبر چې بیا د ټولو مخلوقاتو نه غوره محمد ابن عبدالله صلی الله علیه وسلم دا زامن دی الله سبحانه وتعالى زمونږ بچی نیکمل لوی کی الله سبحانه وتعالى غوی ده نشو تماشو د گمراهون لري ساتي ونوحا هدينا من قبل او نوح عليه السلام ته هدايت کړه او مونږه مخکې د دینا یوازې دوی نه دي الله دا خبره د دین هم زړه ده نوح عليه السلام ومن ذريته داود وسليمان او د بچو دا غنه داود او سليمان و ايوب و يوسف و موسى و هارون او ايوب و يوسف و موسى و هارون عليهم السلام وكذلك نجزي المحسنين او درشان بدل ورکو منگنه کامل کون کو دا
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس او هدايت كلو منغا زكريا ويحيى وعيسى وإلياس عليهم السلام دا كل من الصالحين دا طولود نيكانونا وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا او إسماعيل واليسع ويونس ولوط عليهم السلام دا وكلا فضلنا على العالمين او دي طول دغور والي وركلا ومنغ بخلق باندي ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم او باز دا بلاران ودا دوينا ودا أولاد ودا دوينا ودا ورون ودا دوينا وجت بيناهم وركلا ومنغ دوي وهديناهم إلى صراط مستقيم او هدايت كده ومنغ دوي تدني غلاري السيو نمبر ايتي هو ويا هو اتيا نمبر ايتي فدي بنا درس ودرو ان شاء الله سباو بيا مخي شورو كو الله سبحانه وتعالى منغ بقران باني بو كو الله سبحانه وتعالى منغ لبدي بنا عمل كولو توفيق رايكي